اوري دا داسې لیټس کټ کی به ونه چې مجر دان نه پوي ګردا نن مجر امین دې زمنګ پټول مسافر باندې رحم وکي پاک پروردگار دې هغه تبیتونه څنګه دې مې کو نه خرسا مې کلاس کې نیولې باجه روزي ټیم دې که څنګه سلامونه احترامات زما سره اوسه ان شاء الله وستل تا صلات خو جوړ شوم دې خو بیا درته ویم چې صلات به څنګه جوړې د صلات طریقه چې دا کنه دا به داسې اورې دا داسې لیټس کټ کی به ونه چې مجر دان نه پوي ګردا دې ماشاءالله سیستم جوړ دې نو دالتا به د خیر اپروډ نوټ بم کیږي تاسو راشي کیمرامن صاحب دا ګوري ماشاءالله اسې به و چې مسافر ته سختي ده یار ته وګوره ماشاءالله دا بنګړې دي دا صاب دي دا غوخه ده دا ورجې دي دام غوخه ده ښکارې ده دام صاحب رچا خبره سبزي ده دام پکونی دي ورسره تازه تازه چکنی غانې نو اوس به چکنی بم د خیر وګوري نو دلته زمونږ سره چکنی تازه چکنی او نو راځي زمونږ سره اوس ان شاء الله روزماته به خوان تری واخلو ټول مجلدان چې سمره خوان کوي زمونږ سره اوس د مسافرو روزماته الله تعالی مين دې زمونږ په ټول مسافرو باندې رحم وکي پاک پروردگار دې هغه چې مسافر دې ډیر کلونه په دې وطنونو کې دي الله تعالی مين دې زر تر زر خپل کور ته ویل کی کده چا د اسنادونو مشکلات الله تعالی مين دې وتا اسنادونه ورکړي او همدغه شان نور که چا مریضي په کور کې الله العالمین دې ورته شفا ورکړي او پاک پروردگار دې قرضاران ته قرضونه خلاص کړي الله العالمین دې چې څوک بې وسه دي وسته وته الله ورکړي او الله العالمین په ټولو مسافرو باندې روژه د خوشحالۍ او سوکالۍ او د ثباتۍ روژه وګرځي او راتلونکي اختر دې هر کور د هر کور او د هر کورنۍ چې سپ افغانستان کې دی او کسم مسافر دي ټولو کورنۍ راتلونکي اختر دي ټولو بختور او مبارک اختر وي د خوشحالۍ اختر دي دوستانو زمونږ د مجردانو روزه ماته ده نو او ټول مجردان دي ماشاءالله او زما څنګه چې دی دا تربور ده دغه نورخان تربور ورته زه وایم د مینې نه ورته نورخان لطف کړی دی او راغلی ټول په شریکه باندې او ډېر تاسو وګورئ ماشاءالله ډیر خواندې وکړي یقیني ډیر خواندې وکړي دا په شریکه باندې یعنی تاسو وګورئ په دسا خان کې ولا کې ځئ نو الله العالمین دې بس همیشه موږ تاسو په اتفاق او اتحاد لري او دا عجیب ملما راغلی دی جی روژه ماته وکړه سړی خبرې هم کوه نو خو موږ تاسو خو داسې کار دی چې بس جب ته ماته کو سړی اورې نو څنګه چل یاره سو تیره روژه کور کې وې که څنګه نه نه دنه زه پوښتنه کوم تیره روژه دې کور کې وه که نه مسافر وې نو اوس څه فکر کوې چې دلته دغه کومه روژه دې چې کور کې وه خبرې به م کوو ډوډۍ م خوره کومه روژه چې د کور کې وه هغه او د دې پرتله څومره فرق دی ډېر فرق دی کور کې روژه ښایي ډېره په هر نگانه او مسافرۍ روژه خو دغه هر څه پکې ډېر دي خو د یو شي کم بوت هم نه در سهان کې نشته خو هغونه خوند پکې نشته لکه کور کې نشته که نه تاسو واورئ دوستانو له ډېرو مسافرو دا ارمان دی چې روژه په کور تېره کړي ډېر به مسافر بچیان بیا هلته پاتې لکه ستاسو بچیان خو همهلته دي که نه الله دې بس ضرورتونه قبول کړه او الله دې سره یو ځای کړي وروره الله امين فکر کوم اتم د خیر نږدې وخت کې زید خیر چکر وهي کنه د اختر ماشومان سره تیرې بس الله پاک د ټولو مسافرو د زړه ضرورتونه او ارمانونه پوره کړي او ستا په شان دي بس هر مسافر خدای پاک زر زر وطن ته بوتل کې راولي دا ډېر ښه اقدام دی بس روزه ده نو روزه ده کنه زه نو ګورم الله دې تاسو سره خبرې وکړم کپ وه ما دي یو دوه دې ما دې ساحان باندې وه الله تبیتونه څنګه دي مې کو نه خرسا مې کلاس کې نیولې باندې روزي ټیم دې که څنګه ورته مامو له مال سه حساب دلکه سلاد بادرنګ دا کړای ها نو دارا ته وایه چې څنګه دی یار تاسو اوس کم کې اوسېږي خپل ځای کې اوسېږي اسنادونه هم شوي نه دي شوي ولا اسنادونه هم نه دي شوي هوټل کې اوسېږي خو اوس قربان دې شمه الله دې همیشه راواله په دې ډېر خوشاله شو قربان دې شم مسافر وي ته څنګه پوسولې الله دې څنګه په خیر راغلې چکر دې ولګو یارم دوستان دې وکتل ولا
بالکل په خیر راغلم الله دې غم را کا او دومره خبره ده چې زه فکر کوم چې د اوټل او د دې زیرو جماعت ډیر فرق لري کنه والا پر خو ډیر کې مشره چې د اوټل او د دې نسبت د اوټل وګورئ نو اوټل کې د سده چې بيخي د غيو سمبوسا یا یو پکوړه درکې مخامر جماعت کې هم دغه پښتمن درکې نو اوټل چنيان خوراک نه وي بالکل نو الله العالمین دی بس همیشه زمنګ دا سم مسافر چې راغلی دی او د زړه ضرورتونه دی ولا ود الله وته پوره کی روزه کې دعاګانې قبليږي نو دعاګانې وکړي زیاتره راغلی نه لباس لري نه نه بعد خوراک هم پوسول کمزور ر نو هغه ته پوسول بس الله دې پوره رحمږي چې دوی تاسو نادونه ورکی کورونا ورکی خپل ژوند زندگی پیل کی دا ډیر غټه خبره بالکل ډیر غټه خبر به سو کا سونه وخت او شراغله مهاله زما تقریبا د سو کا سوال اس میاشت کیږي چې همدلته و سو راغلی کی ها او تر اوسه ان شاء الله انټرویو نه پاتې دي بس انټرویو غټه انټرویو پاتې ده دا نور وړې پوښتنه ده نو فکر کوم تاسو مال ته په نظام کې وظیفه وکنه ها بس الله دې د ټول هغه مسافر چې هغه د وطن نه بهر دي د ټولو مسافر د زړه ضرورتونه دی الله پوره کی بار بار دا دوا کو مسافر ډیر پزړه باندې نازک هم دی او د کور نه بهر دی نو بچان خپلوان ټول ورته یادېږي ولهم دغه سدم دی رجماتي کې پوسول دی اختر کې پوسول دی یادېږي ورته ډیر تشويش کې ډیر خفغان کې بالکل زیات بیکاره بیروزګار دی پوسول بس هم دغه اله زله ټول کې پوسول چې وسناد واخلې او کار باندې ودرېږي او کاروبار وکي خو بس بدبختانه به وای چې ناس نادونه ورکی نه خنه بد وس پراتی دی همدغه سره خو مندان څنګه په روجمات کې پښنمی کې د سس خوخیږي په غذا کې چې وی خور ډیر یار دغه پر کې نه کو نه لکه بیا سد خوخیږي خوخیږي هم ډیر ارس پوسو خوخیږي خو داسې دا چې دغه وریجی سره د شوق هم ډیر ده وریجی ډیر خوخیږي بس وریجی خدار چا خوخی دی بس که اپو لازمان کمرمین دی مخا که ناس یک کمرمین سنگه بس کمرمین دی دقا دا کمرمین دی دا میک ورکا کمرمین جوڑی لا شکر دی اللہ رفت تبید دی خده واس میزان وگی اک استاد خاطر سو کنو بس خبر خوش خواه بخیر را غلی منان نجول جوان زندگی بخیر دا منان اللہ روجی دی سنگه تیری گی ولا روجی خدی بس ماشاءالله خیر روجی دروان کنه یعنی حالات خدی ده خیره یار ماشاءالله ډیر خسر روجی کنه بس الله دې همدې سي قبيله را ورته تکړه وسی او بس خوشاله شو پلي دوم نو ښه ښه یعنی بیخی میاشت نه شو لندن کې میاشت لندن شو برټانیا کې ښه ښه یعنی دا بیخی تازه راغله تاسو وګورئ او خوشبختانه چې موږ سره یوځای شه او دا غلطه ما خامې ټول په یوځای په شریکه باندې کوډی خوان کوي نو پروردگار دې ټول کارونه سم کا او خوشاله شوم نو الله متل کامیاب لره ډوړې مخري او بیا ان شاء الله منظم کو نو ډیر خوښ شوم او نړۍ مننه خوشاله اوس تاسو مننه کور مو ودان تاسو